بسم الله الرحمن الرحيم. زما ډیر زت مندو مشرانو زمام زولو کشرانو د دومره ډیرو خبرو نه پس خو پکار دی چې مونږ ټول په دې خبره پوه چې تاسو ټول ملګری په هر اړخ پوهی داسې څوک نشته چې ګینې تاسو پوهی نه یو بل ته خبره کوي خو په دې هم پوهی چې ستاسو د یو بل نه خبرې څومره مختلف دي د یو چت د لاندې مونږ ډیر مختصر ملګري راغونډ شوي خو د نظر او د فکر دومره اختلاف موجود دی چې یو اسمان او بل ځمکه هم په دې پنډال کې دننه چې مونږ د یو نظر خلک یو او مونږ د امن د مذاکراتو د کامیابۍ او د دې کشارې د ختمېدو دپاره چې کوم دی نو مونږ یو ماحول جوړول غواړو نو تاسو سوچ وکړئ چې دا ماحول مونږ څومره جوړ کړو که په دې ماحول کې تاسو په چا مذاکرات کې خو تش ټینکونه باندې روان یې بل خو څه نشي کولی د ماحول سازۍ دپاره یو خپل سوچ او خپل انداز پکار دی دا خپل جذبات خو هر سړی په هر طریقه ویلی شي اوس خو کتابونه ډک دی او انټرنیټ ته ډک دی داسې به څوک نه چې د یو خبرې نه به خبر نه چې څوک په حقیقت کې مطلب چې د دې خاورې د مسلو د حل کېدو سوچ او فکر لري خو چې کله اوس زه تاسو ته مخامخ ولاړ یم او زه د عوامي نشل پارټۍ مرکزي جنرل سیکرټري نو زمونږ خو خپل چوکاټ معلوم دی اوس کله چا نه معلوم نو د هغې خو بیا ډېر نامعلومه چوکاټ کې خو تر څه ویلی شي خو چې تا ته پته چې زما بونډری څه دي لکه زه به کوم حدودو کې خبره کوم نو فری لانسر دپاره خو ډېرې خبرې اسانې دي ورځیم پې او منی یم ما او راغونډې هم کوي او مطلب چې نه خوا منو نه دې خوا منو حساب کتاب به کوو په دې خبرو خو دا یو خبره خو زه ټولو ملګرو ته کوم چې دا یو خبره د ځوانانو ذهن ته چې څنګه دا عرب په شلو ټوټو کې تقسیم دي خو عربیان دي نو مونږ پښتانه به یو چې څه په افغانستان کې څه پاکستان کې خو دا خبره کول چې ګینې ما مشمیره درګډې زه د پاکستان پښتون یمه زه د پاکستان په چوکاټ کې سیاست کوم که څوک وایي چې نه کوم نو هغه به بیا خپله لار ځان ته هغه ته اسانتیا ده خو که څوک وایي چې زه دا په دې چوکاټ کې دننه دا سیاست کوم نو ولې زه به د چوکاټ نه به وځم څنګه زه رجسټرډ دلته یم او زه چې کوم دی باچا خان نوال ولی خان پورې د ولی خان نوال اسفندیار خان پورې او دا مونږ ورکران او بیا دا ټول مونږ په دې خبرو کې سو سو ځل چې کوم دی لتاړ شو سو سو ځل مونږ والو خوړل همدا سایکل چلیږي نه پوهېږم چې د پښتنو قسمت به کله ویښېږي چې مونږ خو هم په دې خبرو پوه شو چې دشمن کوم چال چلی چې مونږ په هغه چال روان یو نو چې په کوم چال کې مونږ ټریپ کول غواړو نو مونږ هغه کار کوو چې که هغه کل لري خو زه مکل لرم که نه که هغه زما د قوم د دښمنۍ تابع کوي نو زه هم د خپل قوم د بچ کېدو سوچ کوم نو چې زه کومه خبره وینم چې زه د خپل قوم اور ته اچوم خو بس قوم یې نو دا د عقل تقاضا نه ده دا چې کوم دی لږ دا ښه ده چې هغه اردو والا ملګري لاړل یعنې بیا به مونږ په بل انداز کې خبرې کولې مونږ ته لږه خبره اسانه ده چې دا ولې تاسو په دې خبره ځان نه پوهوئ چې د پاکستان دننه تاسو یی سړی په ټریبل کې ټول ټریبل هم دې خوا رالو هر څه رال چاسو حرکت وکړو چاسو وی نو ولې داسې خبرې کوئ چې خامخا لکه توپې ته ځان تړی او ته وایې زه بالو ځم نه توپه بالو ځي زه به د توپچن چې توپچن دپاره به علاج کوم دا چې څوک په ما توپه چلی دله به علاج کوم توپه به زه خپل لاس کې الم نو توپه د بل په لاس کې زه ورته مخامخ ولاړ یم دا مې پښتو ده بس وامې لوزه ډېر والوتم او په دغې خبرو باندې والوتم ته نشې ویلی او ته نشې ویلی او تی ووایه او هغه ووایه او ټول ووی او ټول والوته یو هم پاتې نه شو
نو ولی داسې کم سے کم دے زوانانو ته داسې ورسه پریدی چې مونږ خو د دې شتش خړې د روغوالي لپاره خبره کوو. مونږ چې کله کینو نو زموږ د کشرانو په مزغو کې نوي سوالونه پیدا شي، ځکه پیدا شي چې زه پخپله کلیر نه یم. نو چې زه کلیر نه یم نو کشرانو ته به زه څه کلیر خبره پرېږدم؟ دا یو خبره بالکل. که چېرته مونږ دا توره وکړه چې مونږ د پاکستان دننه د خپلو پښتنو د حق خبره وکړه، نو خیر دی که ځان مو ګټلو نو بل به وګټو که نه. چې تاسو د افغانستان دا ټوله ذمواري په دې خپل سټ راچوئ او زمونږ لوی کور دی، نو هم یې د نیکه کور دی او دا هم یې د پلار کور دی. نه د نیکه کور پرېږدم او نه د پلار کور پرېږدم. ته خو ما ته هغه جواري ښې چې د نیکه په کور باندې د پلار کور مطلی چې قربان کړه. زه تاسو ریکارډ وګورئ چې په دیزي کې کومه مبارزه شوې. زه خو د انګریز خلاف د ازادۍ جنګ ما کړی دی. دا خاوره خو د انګریز سره وه. نو تاریخ چې ګورئ ټول ګورئ که نه، نیم نیمې ښه د خپلې مرضۍ پکې ګورئ. دا خو افغانستان سره نه وه چې کله مونږ د ازادۍ جنګ کوو، د انګریز سره وه، د انګریز خلاف هم جنګ کړی دی او انګریز بیا دا شی تقسیم کړی دی. نو زمونږ د مرضۍ خلاف یې تقسیم کړی دی. خو دا زمونږ د مرضۍ خلاف تقسیم باچا خان منلی دی. دا انساز اسمبلی ممبر پاتې شوی دی او په هغه ځای کې یې ورته ویلي دي. داسې خو نه چې باچا خان په هغه وخت کې کمزوری و. د باچا خان سره داسې قوت و او دومره زور و چې که دلته هغه داسې اواز اوچتولی چې دا کم دښمن ورسره خبره کوله نو ډېر اور به بل شوی و. خو خاتمه خو بیا په دې کېده چې مونږ به پکې زیات سوځېدو. نو باچا خان د یو خاص حکمت د لاندې سیاست وکړو. اوس هغه سیاست سره چې څوک متفقي نو هغه ته اسانتیا شته. که د ده په مزغو کې نوې نوې خبره نو بیا ورته مشکلات دي. او دغه نظر چې کوم دی نو بیا ولی خان خپل کړی دی. ګوره اوس دا زه مجبوراً دا خبره کول غواړم چې ولی خان په خپله شمله اکاډله چې دغه تله بټو نو هغه ولی خان ته وایي چې ما سره ارباب سکندر صاحب او ما سره غوث بخش بزنجو صاحب ولیږه، ځکه چې په افغانستان کې ستاسو ډېر لوی قدر دی او مونږ ته ډېر مشکلات دي چې دا مسله حل شي. ولی خان ورته چې بالکل زم د دې اسمبلی ممبر یم، زم د دې پاکستان د اپوزیشن لیډر یم چې تا ته ضرورت دی لاړ دی شي دغه هندوستان ته مذاکراتو له لارې د شمله اکاډي وکړه. مونږ خو چې عملا قدمونه که مونږ اوچت کړي دي او مونږ پرې فخر کوو، ولې چې کوم دی نو په هغې هم داسې اوباړه وایي؟ زمونږ نن کشاره چې کومه مونږ ته راپېښه ده، په کار دی چې مونږ ټول دې زه ته نظر راغونډ کړو. دې کې خپل مطلب چې هغه نورې خبرې چې پکې شامله وو نو مونږ نه دا موجوده خبره ده لاس وځي. لکه مذاکراتو کې عوامي نیشنل پارټۍ د مرکزي صدر نوالې تر ورکره پورې یو زمونږ آواز ډېر ښکاره و چې د افغانستان حکومت په مذاکراتو کې شامل نه، دا مذاکرات نه کامیابېږي او دا مذاکرات نه دي. بل څوک وښیې ولې دلته نور خل نشته؟ نو چې تاسو ته پته ده چې هم دا ګوند دی، نو که زم هغه رنګ شم چې بیا په پاکستان کې آواز نه شم اوچتولی، په چا به اوچتوئ؟ لږ خو دې ته وګورئ چې نن او نن زمونږ خبره او زمونږ موقف رښتیا ثابت شو. ګینې خطره خو د دې خبرې وه. څومره ځل دا خبره وشوه چې بس دغه دی د مذاکراتو اعلان کېږي او دغه دی د مذاکرات. زمونږ په ړه کې هم دکه یاره وه چې خدای پاکه که دا مذاکراتو اعلان وشو د دې ریزل خو د دې نه هم زیات خطرناک دی، دا به څه کېږي؟ او مونږ برملا بار بار وی او په یو ځای کې نه، په دوه ځای کې نه، په درې ځای کې نه، هر ځای کې هم دا خبره کړې ده او بیا د پریس په ذریعه هم کړې ده، د ټي وي په ذریعه هم هر څه هم ویلي دي. خو په دې خبره که په چا ښه لګېده او که بده لګېده، ولې کوم خلکو چې دا خبرې کول غوښتل نو په دې نه پوهېده چې افغانستان پکې نشته، نو د دې به څه ریزلټ وي؟ مونږ پرې پوهېدو نو امریکا پرې نه پوهېده، مونږ پرې پوهېدو نو پاکستان پرې نه پوهېده او افغانستان پرې نه پوهېدو. افغانستان خو ډېر په اخره کې ریاکشن ښکاره کړو. لکه د افغانستان په مذاکراتو باندې خاموشي وه او مونږ لګېو. مونږ
چې مذاکرات شروع شوي او مونږ لګیا یو نو کم سے کم تاسو نن چې د منورینو خبرې کولې چې دا یو خبره خو ټولو کړې وې چې او په دې مشکل وخت کې یو عوامي نیشنل پارټي داسې وه چې دې کشالې ته د حل کولو لپاره زموږ نظر چې کوم دی منصفانه بل د هیچا د اړخه دا خبر نه راغلی او نن تقریبا زمونږ په ولسم تاریخ باندې چې کوم دی نو اسفندیار ولی خان صاحب افغانستان ته ځي او هلته چې کوم دی نو امن کانفرنس دی اتلسم نولسم او شلم مونږ به هغوی د نږدې نه واورو او پخپله به به نفس نفیس واورو چې هغلته څه خبره په هغوی تېره شوې ده او په کومه کومه طریقه باندې خو دا یو خبره چې کوم موقف مونږ اخیستی نو هغوی په دې خبره ډېر خوشحال دي چې خله چې ستاسو اوازو نو نن د افغانستان دننه د افغانستان دننه هغوی د مذاکراتو په لړ کې مشري اشرف غني صاحب کوي او د پاکستان د طرف نه چې څومره خلک ځي د هغې مشري اسفندیار ولی خان کوي نو که دومره اوس چې د کوم ځي نه یاره ده هغه یاره مطلب چې ته یې مشر شي نو خو یاره کې کمې راړو که نه نو چې هغه بل څوک یې مشر شي چې هغه ته ته په خوب کې مېرېږي نو بیا به څه پوزیشن وي نو دا خو په حکمت کېږي دا خو د یو خاص ماحول د کریټ کول نه پسته دا خبرې کېږي نو کم سه کم زما د خپلو ځوانانو نه دا تمه او توقع ده چې خبروي به ځان د هر څه نه خو کنفیوز کېږي به په یو خبره هم نه او جذباتو نه خبرې مطلب چې وتی دي په جذباتو مونږ دومره ډېر وال وخوړ چې شمار یې نشته په لنډو کې موال خوړلی دی او په اوږدو کې موال خوړلی دی د هوش او د حواس په بنیاد باندې به مونږ خبره کوو او مونږ نن هم د افغانستان د مذاکراتو چې ټرمپ کوم اعلان کړی دی د هغه څه پته لګي خو د سبا بېګا پته نه لګي هغه هم زموږ د دیشي غوندې دی خو دواړه یو شیزونه دي خو لکه د امریکي صدر دی که نه هغه چې اعلان کوي د هغې خو وزن دی د هغې خو یو حیثیت دی نو دا یاره مونږ ضرور محسوسو چې ګینې هغه په دومره لوی حیثیت غیر متوقع اعلان څنګه وکړو چې د هغه نمایندګان وایي چې اوس د کامیابۍ د مذاکراتو اعلان به وشي او طالبانو او د مذاکراتو چې د دې مخه کوم ټیم و هغوی دا خبره غونډه کړه چې صرف ټرمپ ته بس اعلان پاتې دی او نور هر څه شوي دي او هغه بیا دا اعلان کوي اصرف په دې یو دماکه خفه شو او مونږ دې ومنو څنګه به منو زه مطلب هغه چا خبره مونږ په لکونو مړه شوی چا خو یې تپوس ونه کړو د دې نه مخکې امریکایان هم پکې مړو ولې نه غوسه کېدو دا خو ځکه غوسه شوی چې د دې خبرې ضرورت وی چې اوس طالب داسې شکل اختیار کړو چې دا د مخکې په نسبت هم زیات د کنټرول نه بار کېږي هغه ورته بریک ووالو خو مونږ خو د مذاکراتو ملګري یو او د مذاکراتو دپاره چې هغه کوم بریک والی دی نو مونږ وو چې د دې بریک نه د فایده واخلي د ټول ناول فایده دا ده چې د افغانستان حکومت پکې شامل نه او طالب یې نه مني دا مذاکرات نه دي پکار دا به څنګه مذاکرات دي چې یو فریق یو بل بني بله دا چې کله مذاکرات کېږي نو دی به سیز فایر کوي دا نه چې دلته مذاکرات کوم نو بیا خو دا خو طالب به نومي چې طالب دماکې کوي د دې شاته به نور مقاصد مي که نه د طالب په نوم به هم دماکې کېږي پرېشر اچول په مذاکراتو کې چې ګینې زه دې ډېر ګین کړمه نو نور خلک مړه کړه دا خو اشرف غني صاحب چې سړی د نږدې نه واوري چې هغه دومره زړه څنګه وکړو چې په دې اخري ورځې وینه درځم ګینې د هغه خو روان و او هغه د اچ روان نو طالبان ولا روان او دا به دی خپلو کې د همدغه معاهده به یې د ده د نظره تېروله او په دې کې به یو څو پوینټ د ده شاملوله او د اعلان یې کو نو ممکن ده چې دا هم د دې خبرې څه وي چې ټرمپ به دا خبره داسې په دې طریقه اعلان کوله
نو د دا دای خپلو کې دا و چې ګینې زه نه ځم دی لاړ تعریف پاتې شو ټرمپ اعلانو اوس زمونږ او ستاسو د ټولو دا نظر په کار دی په دې وخت کې چې ګوره جنګونو دا خو د جنګ علامه ده هغوی خو بل وارنینګ ورکړو که تاسو کتلي نو د مذاکراتو سره یې هم خبره کړې خو دا هم ویلي دي چې د دې نه په سخت انداز کې دوی سره مخامخ کېدل غواړي لکه د یو نوي جنګ آغاز نو زه خو د دې تیر جنګ نه متلی دغه خبره چې ټکر ټکر پروت یم نو زه به اوس نوی جنګ به راځي نو د هغې سره به زه بیا مقابله کوم نو څومره به مرم زه خو به د دې موقع دا موقع به مونږ ضایع کوو نه زمونږ د وس مطابق څومره چې د سړي وس وي مونږ به دا کوشش په هر قیمت کوو چې که د پاکستان دننه زموږ وس رسي چې مونږ ورته وو چې په ټیبل به کینئ د افغانستان دننه هم وس رسي کینئ که په فارن کې هم وس رسي کینئ به خو ماحول به د مذاکرات وي یک طرفه مطلب چې کار نه کېږي چې ګینې ته امریکا کېناسته او پاکستان کېناسته او طالب کېناسته مذاکرات کوي نو چا سره کوي دا خو مذاکراتو شکل نو خو مونږ د افغانستان نه لږه خاموشي وه مونږ وی ممکن ده چې د لاندې لاندې نه یې په اعتماد کېشتي او ورته یې ویلي چې خبره راغونډه کړم نو بیا پکې تا شاملوم نو مونږ خپل تحفظاتو اظهار هم کوو چې ګینې دی دې پکې شامل کړي او دا هم وی چې که دی نه شامل نو دا مذاکرات کامیابېدی نه شي نن اکه خبره وشوه چې کوم اسفندیار ولی خان او امین شلپاټی کوله دا خدا د نظر ګټه زمونږ ګټه نه ده زمونږ ګټه د امن ګټه ده چې مونږ امن دلته راولو او د امن د راوستو لپاره ستاسو د ټولو چې کوم دی داسې خبرې ضرور په کار دي چې مونږ د دې زینو ځو چې هغه د دې خبرې ماحول ته ګټه کوي ګوره تاسو بس مونږ په ټول په یو بل پوهېږو مونږ به څه یو بل پوهېږو خو دومره خو هم په دې ځان پوه کوي چې دا زما په دې ټولو خبرو آیا دا مذاکرات پروسس کامیابېدی شي او که نه دا حالات نور خرابېدی شي نو که زما په خبرو نور حالات خرابېدی شي په کای چې زه دا ونه کړم ټولې خبرې ضرور خو نه چې سړی ټولې خبرې وکړي څه خبرې به مطلب چې کې او څه به نه کوې چې کله ستا ته د کومې خبرې ګټي هغه خبره به کې چې کوم د قوم په ګټي هغه خبره به کې لهذا زه نن ډېر خوشحال شوم چې تاسو داسې ټول ملګري راغونډ شوي او هر چا د خپل خپل طریقې سره خبره وکړه خو دا کوم چې دا د پرایویټ ملیشیا خبره وشوه پراکسی وار دا هم په دې پنځه شپږو میاشتو کې چینج کېږي په دې باندې دغه ټیمونه دا چې دا څوک یې کوي ای پې ناستې او هغه یې وایي چې اوس باقي شرمی ګو ډېر اکسپوز شو دنیا دومره لنډه تنګه شوه چې زه یې سل ځل پټوم نو دا پراکسی څنګه پراکسی شوه چې خلکو ته پته ده هغه یې اوس دې له به نوی انداز ګوري کوم انداز به وي او څنګه به وي خو کم سه کم د امریکې نه والې دا دلته چې د هغې بی ټیم دی او زی ټیم دی او ټیمونه ورسره یادوئ د دې ټولو داسې نظر دی چې دا خبره اوس بدلول غواړي او دا خبره خاص کر د هندوستان او د پاکستان چې دا کوم کلیش پیدا شو په دې کې دا خبره راووته چې دا خبره مطلب نوره د خوند نه مطلب چې د مزې نه وځي او دا ایټمي جنګ ته دا خبره راځي لکه یو قسم دا نه مني چې دا د دې خاورې خپل تحریک دی او په ما حمله کوي هر سړی وایي چې دا د دې بل حکومت ورسره سپورټ حاصل دی او په ما باندې حمله کوي او دا سپورټونه پټ نه دي نو هیڅ یو ملک دا خبره نه برداشت کوي نو ممکن ده چې په پاکستان کې سروانی او دې حرکت وکړي په هندوستان کې سروانی هغه حرکت وکړي خدای دې وکړي چې په افغانستان کې سروانی هم حرکت وکړي خدای دې وکړي چې داسې یو خبر وخت راشي خو زیات تر د دوی په بابت کې خبره ده چې دا د ایټمي جنګ شکل اختیاروي لهذا دا ستراتیجي چې کوم دی نو دا اوس ختمول غواړي که تاسو یې په نوي شکل کې ساتلی شئ ټیک ته کنین دا بیخي ختمه کوي دا زه هغه خبره کوم چې مونږ اورېدلې ده
چې کوم خلک دا پالیسۍ جوړوي. نو خدای دې وکړي چې دا یو غم که د موجوده صورتحال کې د دې یو غم نه مونږ خدای خلاص کړو، نو دا به هم ډېره ښه خبرې چې هغه سره د دې چې زموږ د پښتنو په حواله نه ده، بلکې هغه د کشمیر په حواله ده، خو په دې ریجن کې به دا ټوله خبره دغه رنګ بندېږي. یو بلې خبرې ته اشاره شوه، زه د ډېر وخت نه په دې باندې لګیا یم، ما مشر سره هم په ډېر تفصیل سره خبره کړې وه. زه چې د الیکشن دوران کې لاړم نو ما یو خبره محسوس کړې وه چې زه جنډولې ته لاړم او بیا چې کوم دی نو زه برازنده زه دغه یادوم ده، زه چې کوم دی نو میرانشا ته لاړم، هغلته د دې خبرې احساس کېدو چې څه دي. لکه مثال زه به یو خبره وکړم چې د میرانشا د دې علاقه خلک وایي چې ډېره زیاته دهشتګردي ده پکې او مزه یې وته، نو واقعي چې مونږ یې نه پرېښو او الیکشن ته یو ورځ پاتې وه. ما ورته زه به ځم د شپې تر یوې نیمې بجې پورې د دې ما سره ډسکشن و، اوس زه به سبا ځم ځکه چې بله ورځ خو بیا شته نه الیکشن کې. نو یوې نیمې بجې ما ته وایي چې میا صاحب چې ته ځې نو بس ټیک ده. ما ورته دا ټیک نه ده، زه د عوامي نشل پارټۍ مرکزي جنرل سیکرټري یم، ته د سرکار نماینده یې، ته چې ما ته وایې ټیک ته نو ته به بیا زما تحفظ هم کې، ما له به لار هم ټیک کې او ما ته به حالات هم برابرې. دا نه چې ته ما ته وایې هر څه روان دي او ورځه پې نو مې زه ورځم، د خدای په فضل سره دې خبرو نه یریږو نه، خو تا چې ما ته وکړه که نه کوې نو ته به ما له لیکلي راکړې. هغه دې خبر نه یارېده چې لیکلي نه درکوو. ما ورته وی به چې ستا حفاظت نه شو کولی، مونږ په امن و امان کې ناکام یو او میا صاحب دې دلته نه راځي. زه به پاټۍ ته وایم چې زه یې نه پرېښم، بس ټیک ده، زه سیاسي ورکر یم، خو که داسې نه او ته ما ته وایې نو بیا به ما سره د ورورولۍ خبرې نه کوې، بیا به ما سره د سرکار او د پاټۍ په حیثیت خبرې کوې. زه لاړم، ما چې هلته وکتل نو ما خو په لومبي ځل هغه ځای داسې ولیده چې هغه خو د اسلام آباد نه هم زیات خشته و آباد و، هم سړکونه هلته ترکي کار کړی دی، روس پکې کار کړی دی، نو هم سړکونه او ورسه آباد. نو ما سوچ کوو چې دا ولې دهشتګردي ده، دا ځکه ده چې دوی ځان ته دا شی تیار کړی او جوړ کړی دی او چې مونږ ورته ورځو نو مطلب یې چې د دوی ته حالات خرابېږي، لکه مونږ در سره خبرې یو. نو نن هغه دهشتګر که شمالي دی او که جنوبي دی، په وزیرستان کې هغه ریارګنی شو، دا چې تاسو مونږ کله نه پرېږدي نو د دې وجه نه هم نه پرېږدي چې مونږ د دې خبرو نه خبر نه شو چې دننه څه روان دي. نو هلته ریارګنی په بونیر کې عملیات شروع کړي دي، پنځلس هغه خلک چې هغه بالکل زاړه دهشتګرد منلی شوي او واپس راغلی دي. دغه رنګ چې کوم دی په اپر دیر کې او په لور دیر کې او په باجوړ کې یو نوی صورت حال دی. ملګري بیان هم که هغه لا بل شانته نه اعلان کوي او نه په کاغذ کې وایي او نه په ښکاره وایي، خو د کرفیو نه سیوا حالات دي. دا سوال دلته دی چې د مذاکراتو خبره روانه ده، د کشمیر مسله تقریبا خپل انجام ته ورسېده، نو د دې خبرو ضرورت څه دی؟ نو دا یو نظر کې ضرور ساتل دي او دا داسې نه ده چې زه نن دلته خبره کوم. مونږ ته چې کوم فورم میلاو شوی په هغې هم کړې ده او مشر په علم کې ده، او مشر هم چې کوم دی نو خپله خبره مطلب چې کړې ده چې ګینې که دا مشکل وي نو دې ځل له پښتانه چې کوم دی د دې مشکل مخه به نیسي. دا مشکل زموږ د نظر نه پناه نه دي، پکار دی چې دا مشکل تاسو په خپله حل کوئ چې دا خبره روانه ده او مونږ تاسو ته دا پوینټ اوټ کوو. لهذا تاسو ته اشاره وکړو، دا تقریبا د الیکشن نه چې کوم دی نو زه په دې خوا را شروع شوی یم. ما د خپل صوبایي مشرانو سره هم چې کوم دی نو دا خبره موقه میلاو شوی کړې مې ده، ما د خپل مرکزي صدر صاحب سره هم، ځکه چې یو رپورټ و چې ما فیل کړی دی، ممکن ده زه غلط یم خو زه خپل یو حق ادا کوم. تر دې پورې چې زه د رهبر کمیټۍ ممبر وم نو ما په رهبر
لا اوسم رهبر شته خو لکه پکې لک شک دی نو پاغې کې چې کوم دی نو ما مطلب خپله ټوله خبره کړې ده او بیا په پوزیشن اے پی سی کې چې کوم دی نو ما دا خپله خبره کړې ده دا موقع چې مونږ ته میلو دی نو دا زمونږ د خپلې پالیسۍ په نتیجه کې میلو دی که نه که ته دا رټ دا لوټکۍ بیخي داسې کې نو بیا خو دا موقع نشته لهذا زه د دې موجوده صورتحال په رڼا کې چې تاسو ټولو ملګرو ډېرې ښېښې خبرې وکړي او ډېرې ښکلې خبرې مو کړي او سوالونه چې کوم دی د هغې نه لږ سیوو ځکه چې ما کله دا تقریر نه وشو نو ما ذهن یو رنګ جوړ کړی و چې سوالونه وشو نو زما ذهن بدل شو نو په دې وجه باندې ما دا ټولې خبرې د سوالونو په جواب کې وکړي په کار دی چې ما د دې مشرانو د عالمانو یو څو ټکي چې کوم دی نو تاسو ته مخې ته برابر کړی وی خو په هغې باندې بس چې کوم دی خادم صاحب خپل هغه په دریو نقطو کې راغونډ کړ زه دا یو خبره چې د افغانستان دننه ګوره څه مونږ چې ماحول جوړو نو چې تر څو د افغانستان حکومت یو خبره نه یې کړي ته د هغه نه مخکې روان یې ته به هغه ته پالیسي ښې پالیسي د هغه لاس کې ده په ټیبل هغه کښېني او هغه نه ده کړی او زه یې کوم نو سړی وایي چې دا تی د کوم ځینه کې مطلب لږ دا چې سړی وایي که نه چې زه مطلب چې بس څومره زما مطلب چې ماته چوکاټ اجازت راکوي چې د هغې دننه خبره کوم نو هغې مطلب دا وي چې که مثال د افغانستان دننه هغې یو تکلیف محسوسوي بالکل مونږ د هغې تکلیف خپل تکلیف ګڼو خو چې هغه خو د تکلیف اواز وکړي که نه نو ته پرې د ځان نه ورتېرې هغه ته به په دې خبره ممکن ده چې تاوان یي اشرف غني صاحب خو دې دوران کې ګوره تاسو په مونږ خو دروازې بندوئ لکه چې دا کوم سټایل دی همدغه ځي ته چې کوم دی نو کرزی صاحب هم راغلی دی همدغه ځي ته چې کوم دی اشرف غني صاحب هم راغلی دی نو ظالمانو مونږ خو پکې پراته یو نو پرېږده یې که نه چې په شریکه دا مسله کشاله راغونډه کړو داسې شکل راله مه جوړوئ چې بیا را سره څوک خبرې هم نه کوي نو عوامي نیشنل پارټي د خپل سیاست په بنیاد د ړومبۍ ورځې نه والې تر دې دمه پورې مونږ په خپل موقف بالکل واضح یو مونږ چې کله خپل موقف اختیار کړی هغه د جذباتو نه خالي هغه د سوچ سمجھ او په فکر باندې مونږ چې کله نظر خپل کړی د هغې ځان ته بیکګراؤنډ وي اخر د سلو کالو تحریک دی نو دکې خو به په کم کم ځای کې څه څه شوي که نه نو چې په ما یو ځل تیری نو چې په بل ځل باندې راځي نو زه خو به هغه کار مخې ته ایږدم چې تیر ځل څه شوي چې د هغې نه پس دو نه شي نو لږ اعتماد په دې خبره ضرور ساتئ ځکه چې د پښتنو همدا یو لوی تحریک او دا غټه پارټي چې کوم دی دا د پاکستان دننه مونږ ته پناه راکوي د پاکستان نه بهر په ټول دنیا سیاست کې مونږ ته پناه راکوي دا د ډیرو خبرو نه مونږه بچ کیم په ډیرو خبرو کې خو مونږ والم خورو لیکن شک نشته خو د ډیرو خبرو نه مونږه بچ کی نو چې دا کم کم ځای کې مونږ بچ کیږو دا د غنیمت وګڼو او چې کم کم ځای کې وال خورو چې هغه دروازې بندې کړو دا به زمونږ حکمت وي او دا وایو بالکل چې د افغانستان امن چې څنګه تاسو وي کې هېڅ شک نشته خو افغانستان کې امن څوک نه راولي لکه دا خو یو بین الاقوامي جنډه ده ګوره دهشتګردي نن سبا د ټول نه لوی منافه بخش کاروبار دی هېڅوک خپل کاروبار نه ختموي ته چې کومې جنډه راوړې د امن روړې ته د دنیا د خلکو کاروبار ختمې ا کاروبار نه ختموي ا پکې پیسه ګټي ستا په وینه باندې هغه کې د پیسې اوس خو دا مشران ناست دي اوس خو خلک داسې وایي چې څومره د افغانستان آبادي ده او څومره د هغه مادینیات دي نو دا په دنیا کې په یو څو ملکونو کې دي لکه دوه دریو د ټاپ ملکونو کې شمار دی چې آبادي کمه ده او مادینیات یې زیات دي دولت یې زیات دی نو دا یې لاروغ کې نه دی او د خلکو د سترګو ازغي دي که راوی باسي بیا به سي نو دا دولت هغې ته نه هېڅوک نه پرېږدي دا مه وایي دا پلانکې او دا ډینګړې چې د چا نوم ملی یو هم ورته نه پرېږدي دا هغه دولت دی چې په دې دنیا سرونه خوړلي دي دا هندوستان څو ځل سره خوړل هم د دې دولت د لاسه داسې نن د افغانستان دولت محفوظ پاتې دی محفوظ سره د دې چې خلکو ولوټلو
خو په هغه شکل کې لا د افغانستان دولت ښکاره شوی نه دی چې څومره د هغه دننه دولت دی. نو د هغې دولت چې کوم دی د هغې دپاره د خلکو چې کوم نظر دی دا جنگ به هغلته په یو نه یو شکل کې وي. اوس که داسې وخت راشي لکه نن امریکې یو سټیپ وویشتو ستاسو که یاد شي ولی خان خبره کړې وه موږ ټولو چې کوم دی نو ډېر عجیبه سوچ په هغه وخت کې کوو. خو ولی خان امریکې ته وی چې اول رالی او کسکر دې پرېښو بیا لاړې. نو دا اوس چې راغلې زموږ په خوښه نه راغلې خو هله ځه چې دی آباد کړي داسې کنډر به یې نه پرېږدي. نو ټرمپ ماما خو چې کوم دی خپې به تیارې کړې وې. خو اوس چې کوم دا بریک ووالو نو ممکن ده چې یو داسې معاهده شکل ته راشي چې د افغانستان دننه دا صورت حال دا چې کوم موږ ته ښکاري او واقعي چې په ظاهره باندې بالکل طبعي ده او د یو نوي جنګ آغاز دی هم په دې خو هم پاخوا. خو د دې خبرې امکان شته امکانات خو په هر وخت کې د هرې خبرې موجودې د دې خبرې امکان شته چې داسې یو فارموله منځته راشي چې د افغانستان دننه تر سرحده کراري راشي. ګوره په دې جنګ کې هم چې کوم دی نن هم د هغې جی ډی پي چې کوم دی نو زموږ نه په بره ده. نن هم هلته چې کوم دی ګراني زموږ نه کمه ده. نن هم چې کوم دی د روزګار مواقع ده زموږ په نسبت هلته زیاتې دي. دا کسکر وطن دا لوټې لوټې وطن او تاسو ټول ذکر وکړو داعش پکې چا ذکر ونه کړو. طالب دی او طالب دی او طالب دی داعش خو د طالب پلار دی. طالب سر به لارو کې نو دا چې تاسو د واده خبره وکړه نو دا خو داعش وایي چې ما کړې ده. اوس دا داعش او طالب بیل چا کړ دا بیل بیل ګیم پې ولې کوي. که دا هر څه کېږي نو د افغانستان دننه یو ځل دې شکل کې چې دهشتګردي دې وي هغې له یو لاره واری موږ ټولو دا کوشش دی. زه د خادم صاحب مشکور یم چې دا ټول خلک یې راوغوستل او رښتیا خبره چې موږ پخپله پکې خپلې خبرې زده کړې چې سړی داسې پویو خلکو سره کینی نو زموږ مزغو ته ډېرې نوې نوې خبرې رالی. موږ به هم کوشش کوو چې کم کم ځای کې موقع میلاویږي خو د عوامي نیشنل پارټۍ د خپل دریز مطابق د خپلو سلو کالو څه د پاسه سلو کالو تجربې مطابق زموږ د دې سختې نه ګوره دشمن چې دې وژنې او ته ورله د وژلو موقع ورکړې هغه دې کامیاب کړو. خو که ته دشمن له د وژلو موقع نه ورکوې وایي چې دا په کوم دشمن اوړېدلې دې به زه وام څنګه. نو موږ خو د خدای په فضل سره خو چې کله نه باچا خان تحریک جوړ دی او دا انګریز په مخالفت کې ختموه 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 هغه ټول مخالفین په نمبر نمبر ختمیږي خو د باچا خان د باچا خان د سوچ خلک په خاوره مین خلک د پښتون قوم خلک مترکی پسند سوچ لرونکي خلک کام پرسته خلک او د وطن د آبادۍ او د ازادۍ د سوچ خلک دا دنیا چې تر سو وي دا سوچ څوک ختمولی نه شي دا سوچ به چې کوم دی دلته آباد او ازاد. لهذا زه په دې دنه شکریا مدا کوم که زما په خبرو کې څه داسې لږه تیزي وه ځکه چې تاسو دومره تیز یو کړې چې زما نرمي م ختمه کړه. نو که داسې یو خبره نیمه وي نو زه د هغې هم بښنه غواړم او تاسو د کشرانو ته ویم دا مشران نه دی مازغه پاخه دي دی په موږ چل زده کوي. نو زه هم په مشرانو کې نو زه تاسو خپل استړي خپل سوچ او دا چې څه واورئ دې کې چې کوم دی هغه لار ګورئ چې هغه د وطن د قوم او ستاسو د خپلې پارټۍ د ګوند. ګوره افغانستان کې نن دا کشاله نه ختمیږي ول نه ختمیږي پارټۍ نشته. نن دلته خلک داسې زور کوي چې دا شته پارټۍ ختمه شي چې زه ما هغه رنګ شم. ګوره ډاکټر نجیب صاحب غوندې سړی ښکاره چې کوم دی نو دا زما دپاره هم د شرم خبره ده. ځوانان دی پانسی کو عین پس تحریکو چلېدو بیا سر پاس خلک لاړل چې زم سر پناه اخلم. ښه بیا دا حفظ الامین صاحب مطلب چې یو ترکی صاحب هغه ټول بیا د هغې داود صاحب د هغې د خپل یو شخصیت دغه بیا ورپسې چې کوم دی دا اوس کرزی صاحب او عید خدای په اتفاق لري او اشرف غنی صاحب موږ پښتانه خو چې دوه شو نو هغې کې مسئله نو هغه دې خدای اتفاق نصیب کړي. نو په هغه ځای کې پارټي شته نو چې پارټي نشته نو خلپې مزیری پارټي ډېر لوی قوت دی. باچا خان په موږ ډېر لوی احسان کړی دی.
چې دومره لوی تحریک او قوت راکړې کله به مې افتخار خي کله به خرابې کله به ستا خوښي کله به ستا خوښ نه خو دا قوت دا زمونږ د ټولو مشترکه قوت دی دا چې زمونږ د لاسه لاړ یا مونږ دا داسې شکل د دې ورکو چې ګینې دا نن په موږ څوک اعتبار کوي دا اعتبار هم ختم شي نو هغه شر به هم شي لکه چې څنګه د افغانستان چې ځان راغونډی او نه راغونډېږي دا تحریک د پاکستان د نن هم د پښتنو د حقوقو د تحفظ علمبردار دی او دا په دنیا کې په نړۍ کې چې هر ځای پښتون دی مونږ د هغوی د حقوقو دا متی چې علمبردار دی او مونږ به د دې لپاره جنګ هم کوو او د هغوی لپاره به چې کوم دی نو خپل حق هم غواړو دا احسان په کار چې د باچا خان مونږ د خپل زړه پورې وتړو او عوامي نشتر پارټي مضبوطه کړو نور هم مضبوطه کړو هغه سوچ او فکر دې ته نږدې نه پرېږدو چې زموږ پارټي دې زنګ وخوري هغه دې ته نږدې نه پرېږدو چې زموږ پارټي دې کمزوري شي هغه نظر دې دای ته نږدې نه پرېږدو ځکه چې دا یو واحد داسې قوت دی چې په هره ټایم کې خپله خبره کړې ده او انشاءالله تاسو به وګورئ لکه چې د باچا خان خبره رښتیا ثابته شوه مونږ د تشدد خبره کوله دا منم کوله نن ټوله دنیا غه کوي خو د تاوان نه پس د ولی خان خبره هم رښتیا شوه د اسفندیار خان خبره هم رښتیا شوه د دې ټولو هر څه نه باوجود زه نن دا خبره کوم چې که مونږ د دې امن خبرو ته دا چې دا تاسو نن دلته کومه تابعیا د امن دپاره کړې ده که دې ته مونږ په دې نظر وکتل چې زمونږ حرکت سکنات خبره دا به د دې په فایده کې هغه خبره به نه کوو چې دې ته تاوان رسوي که ما ته علم هم دی خو چې دا پراسس خرابوي زه به دا خبره نه کوم هغه خبره کوم چې دا پراسس ته کامیاب شي نو خدای دې وکړي چې مذاکرات هغه رنګ وشي چې څنګه د افغانستان صورت حال دی او د دې امن پرې قایم شي نو دا به ستاسو زمونږ هغه ټولو کې غټه مسله وي چې خدای به حل کړي نو چې خدای هم دا یو زخم ورولي نو بیا به د نورو زخمونو دپاره مرهم ګورو ډېره مهرباني خدای هم خاد آباد او خوشحاله